बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द फार्माकोग्नोसी चैप्टर एंजाइम चिदे माता यो लेक्चर अगस्ते उपाय तास्तमा एंजाइम इंट्रोडक्शन करो द एंजाइम मुकम्मल तास्तमा डिटेल वेले व ताकीम तास्त टूल द फार्माकोग्नोसी मुताबिक खबर कड़ो चिप फार्माकोग्नोसी के मंगा एंजाइम वोली वाय दागे इंपॉर्टेंस और दागे इंट्रोडक्शन टोटल मातास्त कड़ो मैं मातास्ते सो खबर या दाम कड़ी हुई चेहरा एंजाइम चिदे जम सरा सखा स्पेक्टर बांधे डिपेंड कई इंजाइम चिदे जम द पार दी द पार से इन्वायरमेंट पकारी चार इन्वायरमेंट के सकम कुजी नुदा रिएक्शन टिक न की रि इंजाइम बयास डेर तेज दी रिएक्शन कही या बरा सरा न कही या बख नुदा वो जिन सपेक्टर दी खास स्पेक्टर्स दी चिपागे बा इंजाइम पे एक्टिविटी बांधे डिपेंडेंस दे ठीक शो नुनन बंग हा का फैक्टर वायु चिकम कम फैक्टर पर इंजाइम बांधे डिपेंड कई सही शो फैक्टर इफेक्टिंग इंजाइम एक्टिविटी नुदा सो फर्स्ट ईयर वाला फार्माकोग्नोसी सब्जेक्ट और दागे की इंजाइम और इंजाइम की ब्याज लेक्चर सेकंड है यो लेक्चर लड़ी पर दे बांधे मंगा रिकॉर्ड करा रहे सही शो नुवस बमंगा वायु फैक्टर इफेक्टिंग इंजाइम एक्टिविटी ची कम कम फैक्टर्स दी ची दागे द चेंज को बोलू सारा इंजाइम एक्टिविटी की कमी की सेवा की सही शो दागे बतास तजब मुख्तलिफ फैक्टर्स है नंबर बाय नंबर नजम सर नन ट्रैफिक दे फैक्टर affecting enzyme activity nadi matlab dar hai factor matlab kam kam season di chida gi da wo ji na the enzyme activity kam effect ki gi sahi sho enzymatic activity kam effect ki gi bhai ki tool na walne chida kana enzyme concentration ne नो तास तबादर है चीज़ आऊँ सर अपन इंजाइम के उखास पोर्शन ही चीज़ आऊँ सर एक्टिव ही आगे जिगी दो जी नागा कार का अगर तो एक्टिव साइड हुई सही शो नो चिमंगा इंजाइम कंसंट्रेशन से वाकाओ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू enzymatic activity chimanga enzyme concentration sewa kaw zang sar ba reaction chida ga ba sewa ki boli ba sewa ki chimanga enzyme sewa kaw no zang sar ba active site sewa ki active site concentration of active site ba sewa ki no the enzyme the activity da par chide che active site sewa ki no aga ba dir substrate molecule te in khali नो रिएक्शन बस हम सर स्पीड अप की तेजी की बस सही शो नदी हम सर डायरेक्ट रिलेशन दे डायरेक्ट रिलेशन मतलब दारे है एंजाइम मंग सेवा कहो रिएक्शन बा सेवा की नो कपरस का मंग दी ग्राफ उबासू दा मंग अपरस का एंजाइम वालू एंजाइम कंसंट्रेशन वालू और दा मंग रिएक्शन वालू नीचे मंग एंजाइम कंसंट्रेशन सेवा कहो रिएक्शन बस की सेवा की गई नमंग जमंग सर बरदे ग्राफ दिसी ने ग्राफ राजी ठीक शो नदे एंजाइम कंसंट्रेशन बची दे दादा सर द एंजाइम एक्टिविटी सर डायरेक्ट रिलेशन दे जो जमंग सर सोने एंजाइम सेवाई दोनों बे एक्टिविटी डीरी कितने सेवा बे स्पीड अप की गई रिएक्शन बा जर की गई द्वैमे फैक्टर चिदे जम सर अदे सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन सेकंड नंबर जम सर अदे सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन मतलब दर है चीज़ अमंग सरा सखास नंबर ऑफ एंजाइम ही अमंग वाता सबस्ट्रेट रो रो सेवा को नो रिएक्शन बस सेवा की का कमी की बा नो दी रिलेशन चीज़ है दा डुअल है डुअल मतलब दर है गोरे चिता जमंग सरा परस का गिवन अमाउंट ऑफ एंजाइम दी पेप्टी एंजाइम दी ठीक शो अब जमंग सरा चिदे अमंग अवल के 20 सबस्ट्रेट अवस्थी नो रिएक्शन चिदे दा बा जमंग सरा दापरस का 20 सबस्ट्रेट दी पर ए दा की बल्कि जाऊं सर हम तक 50 एंजाइम दी अमंग सबस्ट्रेट 30 कड़ पर बल्कि हम तक 50 एंजाइम दी आओ सबस्ट्रेट मंग 60 कड़ न
نو چې مونږه کنسنټریشن اف سبسټریټس یو کو ریاکشن به زموږ سره گیون اماؤنٹ اف انزایم دا به زموږ سره سپیسیفیک دا به کانسټنٹ انزایم به زموږ سره کانسټنٹ چې یو کانسټنٹ اماؤنٹ اف انزایم ته مونږ سبسټریټ کنسنټریشن یو کو ریاکشن به کمیږي ریاکشن به سلو ڈاؤن کیږي صحیح شو چې یو کانسټنٹ اماؤنٹ انزایم ته مونږه سبسټریټ concentration increase kau no reaction bazam sar se kegi slow down kegi va nor bana tezi hi sahi sho da ghi wa jadara si sam sar 50 enzyme de no 20 substrate di no 30 enzyme sam sar extra di ta shan chi 50 enzyme di 30 substrate di 20 extra di tal ta 50 enzyme di 60 substrate wal no enzyme 50 da 50 substrate sar bind wal او 10 سبسټریټ سم سره ایکسترا دی دا غي د پاره بیا 10 انزایم نور پکار دی نو ریاکشن بس کیږي نور به نتیجه صحیح شو خبس لو کیږي نو دی وې چې نه سبسټریټ کنسنټریشن مونږ سی واکو نو انزایم زم سره سکیږي ریاکشن زم سره کمیږي تیزی کی نو ها دا غي وجه دره چې زم سره سچوریشن راځي چې کم انزایم دی هغه لړی سچوریټ شي ایکٹیو سائٹ زم سر سچوریٹڈ شی او بیا نور انزائم نه چاغه سبسٹریٹ سره غا بائنڈ شی او ریاکشن مخیتا بوزی صحیح شو دریم فیکٹر چې دغه زم سر ده ٹمپریچر سی نمبر زموږ سره دی ټمپریچر د ټمپریچر هم چې دی زموږ سره په انزایم اکټیویټي باندې افیکټ دی چې ټمپریچر موږ سره خاص یو رینج کې نو ریاکشن ډېر په نارمل رینج کې خو چې ټمپریچر زموږ سره یا ډاون کیږي یا سیوا کیږي نو ریاکشن د هغې سره افیکټ کیږي صحیح شو نو د هر انزایم لپاره زموږ سره یو ٹمپریچر پکاری اسپیسیفک انزائم چی دی نیڈ اسپیسیفک ٹمپریچر ٹھیک شو اور کے ٹمپریچر تمہوں گا آپٹیمل ٹمپریچر وائی چې کم خاص ټمپریچر چې په هغه باندې به زموږ سره انزایم اکټیویټي میکزیمم یا که ټمپریچر ته مونږه اپټیمل ټمپریچر وایو هغه ټمپریچر دوز ٹمپریچر ایٹ وچ انزائم شو میکزیمم ایکٹیویٹی آر نون ایز آپٹیمل ٹمپریچر صحیح شو چې ٹمپریچر زموږ سره سیوا کیږي د آپٹیمل ٹمپریچر نه نو انزائم زموږ سره ڈی نیچر کیږي چې ٹمپریچر زموږ سره انکریز کیږي چې ٹمپریچر زموږ سره انکریز کیږي نو انزائم زموږ سره څه کیږي انزائم ڈی نیچر کیږي ڈی نیچر مطلب دا دی چې ختمیږي ٹھیک شو ڈی نیچر کی بل زم سر چی ٹمپریچر چی دے زم سر ٹمپریچر کمی کی نو انزائم ڈی ایکٹیویٹ کی چی کلا واپس بیا زم سر ٹمپریچر نارمل شی انزائم زم سر واپس ایکٹیو شی صحیح شو بل لاسٹ فیکٹر چی دے زم سر پی ایچ دے پی ایچ هم ډیر زیات امپورټنت دی دا زموږ په باډي کې په مختلف ایریا کې مختلف پی ایچ دی صحیح شو د زموږ د باډي پوزیشن چینج کې دوه سره پی ایچ چینج کیږي زموږ په سټمک کې هایلی اسیډیک پی ایچ دی دغه شانتي زموږ چې دی په سمال انټسټاین کې پی ایچ ورو ورو الکلینټی طرف ته ځي صحیح شو نو پی ایچ د پی ایچ افیکټ ډیر زیات امپورټنت دی صحیح شو دغه شان چې کم زموږ سره سپیسیفیک انزایمي
specific enzyme needs specific pH, which is known as optimal pH. صحیح شو زمون سره چې خام خاص قسم انزایم دی د هر انزایم خپل یو خاص پی ایچ یا کی پی ایچ ته چې ده نو اپټیمل پی ایچ وایو. صحیح شو هغه انزایم به زمون سره په اخر ټمپریچر باندې سیوا اکټیویټی او چې داغې نه مطلب کمیږي سیوا کیږي نو هغه سره به زمون اکټیویټی داغې نه خرابېږي بیا به هغه شان کار نه کوي. ٹھیک شو څنګه زمون سره چې کم میکزیمم اکټیویټی شو کوي نو هغې ته مونږ اپټیمل ټمپریچر وایو. په اپټیمل ټمپریچر باندې به زمونږ سره انزایم اکټیویټی په اپټیمل پی ایچ به زمونږ سره انزایم اکټیویټی میکزیمم وي. ٹھیک شو نارملی تاسو ته پته ده زمونږ سره د پی ایچ رینج چې دی فرام 0 to 14 دی. 7 پورې چې دی دا نیوټرل دی، 7 نه دیخوا ایسیډک دی او دیخوا چې دی الکلائن دی یا بیسک. ٹھیک شو 0 to 14 دا زمونږ سره د پی ایچ رینج دی. د 0 نه د 7 پورې دا د 7 چې دی دا زمونږ سره نیوټرل دی. ٹھیک شو د هغې نه چې اخوا کیږي بیس کیږي او چې دیخوا راځي نو ایسیډک کیږي. صحیح شو نو زمونږ سره دا فیکټر افیکټنګ انزایم اکټیویټی تاسو ته ما وکړو چې کم کمپیکٹر دی چې پای به زمونږ سره د انزایم اکټیویټی افیکټ کیږي. افیکټ مین چې بدی کې به انکریز راځي که ډیکریز راځي که سټاپ کیږي به. ٹھیک شو نو دغه شان تاسو ته ما سلور مین فیکٹر ویل ټول نه ولنه فیکٹر چې انزایم کنسنټریشن دی چې ډیپینډنټلی تاسو ته پته چې موږ انزایم سیوا کوو ریئکشن به سیوا کیږي ځکه هغه به زیات سبسټریټ مالیکول سره بائنډ کیږي ریئکشن به اټومیټیکلی سپیډ اپ کیږي. دویم فیکٹر چې دی زمونږ سره سبسټریټ کنسنټریشن. سبسټریټ کنسنټریشن ته چې یو خاص کوانټیټی اف انزایم ته سیوا کې نو سی وحده پورې هغه سیوا کیږي خو یو داسې سټیج راورسي چې بیا ریئکشن نور نه سیوا کیږي ځکه چې آلریډي زمونږ سره کم انزایم اویلیبل ټول سچوریټ شي هغه سبسټریټ پورې هغه بائنډ شي نور سبسټریټ کته سیوا کوي خو هلته انزایم نه نو ریئکشن نه سیوا کیږي. صحیح شو دریم فیکٹر چې دی زمونږ سره ټمپریچر دی. نو تک زمونږ سره چې دی د هر انزایم خپل یو خاص ټمپریچر دی هغې ته مونږ اپټیمل ټمپریچر وایو. اپټیمل ټمپریچر مونږ هغه ټمپریچر ته وایو چې په هغې باندې انزایم زمونږ سره میکزیمم اکټیویټی شو کوي. ٹھیک شو نو ټمپریچر چې دی زمونږ سره نارملی زمونږ د هیومن باډي کم انزایم دی بار 37 ډیګري سینټیګریډ نارمل اپټیمل ټمپریچر دی. چې دې ټمپریچر نه تر ټمپریچر سیوا کوي انزایم ڈی نیچر کیږي ختمیږي مکمل تباہ کیږي. ٹھیک شو چې د دې نه ټمپریچر کمیږي انزایم ڈی ایکٹیویٹ کیږي مطلب هغه ایکٹیویٹی رو رو ختمیږي بالکل ختم شي خو ڈی نیچر کیږي نو چې واپس ټمپریچر نارمل شي دا انزایم واپس ریسٹور کیږي. ٹھیک شو سلورم مین فیکٹر چې دا زموږ سره پی ایچ دی. پی ایچ چې دی دا زموږ سره په دې باندې د انزایم افیکټ دی. د هر انزایم خپل پی ایچ رینج دی باقي کې هغه چې دی موږ سره میکزیمم اکټیویټی شو کوي نو چې کم میکزیمم اکټیویټی په کم پی ایچ شو کوي هغه پی ایچ ته موږ اپټیمل پی ایچ وایو. ٹھیک شو او د هغې چې دی زموږ سره رینج د 0 نه د 14 پورې دی نو د 7 نه د 14 پورې دا کم ریجن چې دی ته موږ الکلاین یا بیزیک وایو. د 0 نه د 7 پورې چې دی ته موږ ایسیډک وایو. 7 چې دی زموږ سره نیوټرل دی. نو د هر انزایم خپل پی ایچ دی. صحیح شو زموږ سره په باډي کې مختلف ریجن کې مختلف پی ایچ یو پنځم فیکٹر چې دی زموږ سره لاسټ هغه زموږ سره کو فیکٹرز دي. کو فیکٹر مطلب زموږ سره کیټاین انائنز دي کیلشیم دی فاسفیټ دی. صحیح شو پوټاشیم دی او دغه شانتي کلوراید دی زینګ دی. د دې چې دی دا چې کله زموږ سره په ریئکشن کې ځینې انزایم لپاره دام پکاري نو ریئکشن سپیډ اپ کیږي سب صحیح کیږي چې دا نه نو بیا ریئکشن سلو یا کشانتی بیا نه کیږي. صحیح شو نو دا ستاسو زموږ سره انزایم چپټر چې دی تقریبا 2 پورشن شو. یو پورشن پاتې شو د هغه کلاسیفیکیشن اف انزایم او یوزز اف انزایم. نو به ان شاء الله په بل لیکچر کې بیا کور کو. صحیح شو بس دا نننه ستاسو لیکچر وو. ما تاسو ته ریپیټ هم کو سلور پنځه مین فیکٹرز دي په دې باندې انزایم اکټیویټی افیکټ کیږي اپ کی یا ڈاؤن کی ڈیپینڈ اپان دی انزایم دیز فیکٹرز. صحیح شو د فرسٹ فیکٹر از انزایم کنسنٹریشن. دی سیکنڈ فیکٹر از سبسٹریٹ کنسنٹریشن. دی تھرڈ ون از ٹمپریچر اینڈ دی لاسٹ ون از پی ایچ. سو وی ہیو اپٹیمل پی ایچ اپٹیمل ٹمپریچر تاسو ته ما ڈیفائن کو. صحیح شو ایکٹوسائڈ او سبسٹریٹ آلریڈی په فرسٹ لیکچر کې ما ایکسپلین کړی چې دا څه کوي دا ستاسو نن لیکچر شو.